द्वी इंजुनि वगाय दले पमिसिंग पर्सन बांधी जदतै सदा पष्टन कवमा चिहाया द मंजूर पष्टून हम दागा गुष्टन दा द दे रियासत असा दाई वा इंजुनि दा बलोत इंजुनि चुवस वगाय दले चु जड़ले मुझदे मक्कत चु जला रावस्तला چه ده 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 ملک پا کانون کی ده ده ملک ده پاکستان ده ریاست اسا ده غشتل کولا چه زما پلار چیر دهی زما پلار پا لاس را کهی آیا ده ده کانون اسا یا ده بل ملک اسا غشتل خونه ده کره خود ده پاکستان ریاست اسی ده غشتل کره ده ده بل ماشوم چه ناسته ولا بیای دا غو ویلی دا دی ملک دا کانون اسا چه زما پلار چیر دی زما پلار کواکی گناگار دی نو بیا دی دا دی ملک عدلتون چه دوی جور کری دی چه دا دا دوی حاین دا دوی دا کم کانون دی دا غو کانون تا دی باوالا کی که زما پلار وای گناگار دی خواه تا دی سزا ورکول سی عزیزانو دا دی ملک یو بدبختی دغه ده چې دا جلسه چې نن د چا دپاره راغونډه سوې ده علي وزیر اویس ابتال اني پښتین او نور پښتانه او بلوڅان چې دلته په زندانو کې دي د دې ملک بدبختي دغه ده چې علي وزیر د دې ملک په قانون کې دننه یو اواز پورته کړی دی دا هغه باوجود ده دا ملک دی کښېنولی دی په ګرده دنیا کې د ټولو د انساني حقوق کمیشن چې کوم تنظیم په ګرده دنیا کې غټ تنظیم دی هغه دا پی ټی ایم دی او دا مشر منظور پښتون دی چې د انساني حقوق کمیشن د انسان د انسان دغه دپاره یې کار کړی دی دا هغه باوجود ده په دې ملک کې په دې ریاست کې د هغه باوجود غدار هم دی دی پی ټی ایم ګرده خلک چې دا نن پر سټیج ناست دي دا غداران هم دي د دې ملک زه د دې ملک و عدلیه او د دې پوجي اسټبلشمنټ څخه یو سوال کومه ګرد عمر په دې ملک باندې دغه دوو چې یو عدلیه ده یو پوجي اسټبلشمنټ دی پوجي اسټبلشمنټ چې ګرد عمر په دې ملک باندې یرغار کړی دی د عدلیه پر وژو یې کړې ده عدلیه و ده ته وژې ورکړې دي او دی په دې ملک کې چې دا کومه بدماشي چې نن روانه ده د فوج غه دا د عدلیه او د ده ګډ جوړ دی که د ده و د عدلیه ګډ جوړ نه یې نو عزیزانو زه د تاسو څخه پوښتنه کومه بیا به دا ماشومان ولې داسې ژړل بیا به نن علي وزیر ولې په جیل کې و بیا به نن پښتانه ولې قتلېدل بیا به نن په دې ملک کې داسې افراطه پرې ونیوله دا ټوله دغه چې دی دا د عدلیې و د پوج ګډ جوړ دی دا نن چې کوم په دې ملک کې چې کوم سړی د خپل حقوقو ږغ پورته کوي د خپل حقوقو دپاره که ږغ کوي هغه غدار وي او بیا چې دی عدلیه چې دا هغه نه ایله کوي په جیلو کې وي نو بیا دا چې دا دې ته موږ دا وایي لیکن زه دا هم وایمه چې په دې عدلیه کې داسې خلک هم شته لکه جمال مندوخیل چې هغه سفا سفا دا وویلې په سپریم کورټ کې چې دا ملک او دا دغه ته یوه کومې خوا ته بیا یاست لیکن دلته بیا لکه جمال مندوخیل چې دی یا جسټس قاضي پازیسا دا رقم خلک بیا دوی و مخ ته نه پرېږدي په دې نه پرېږدي چې دا د دې عوام د دې خلکو د حقوق خبره کوي دا د پاکستان د تاپوس خبره کوي دوی دا نه غواړي چې پاکستان دې پر پښو ودرېږي دوی دا پاکستان یو وار بیا دا رقم ماتوي لکه بنګلادیش چې مات کوي دوی دا د دې ملک هغه خلک چې کوم پوجي اسټبلشمنټ دی یا د عدلیه ده دا چې دې دا نه غواړي چې دلته دې د پښتون حقوق دلته دې د بلوڅ حقوق دلته دې د سندي حقوق ور ملاو سی دا ګرد عمر دا نه غواړي دا غواړي چې په دې ملک کې افراطفري دلته به هیڅوک د خپل کولې د خپل ګیس د خپل
خپل کرومټ د خپل سونې د خپل د گوادر خبره به نه کوي دلته به پښتون دا نه وایي چې دا سپیک چې ته جوړی دا یې د چا دپاره جوړی دا خبره که تا وکړله بیا ته ګناهکاره یې نو عزیزانو د دې دپاره په کار چې شه دی حمید شیرانی یو ډېره ښه خبره وکړله چې نن په دې ملک کې د ګردو پښتنو چې کم ګوندونه دي دې ګردو احتیاط ورکړي احتیاط کړی دی که د پښتونخوا ملي هم پاتې ښه دی که د ایل پي ښه دی که زه دا وایمه چې د جمعیت ښه دی دا ګرده دا وایي چې په دې ملک کې دي لکه منظور پښتون چې کم د پښتنو احتیاط غواړي لاندې کارکنان یې احتیاط کړی دی زه د هغه لیډرشپ څه دا خواس کومه دا زموږ دپاره ډېر محترم دي موږ یې ډېر عزت کوو په دې ملک کې په دې خاوره باندې د دوی ډېر قربانۍ شته خو موږ دا خواست ورته کوو چې تی راسئ راسئ احتیاط و اتفاق وکړو که موږ احتیاط و اتفاق وکړو نو بیا هغه ورځ لیرې نه ده چې پښتون به خپل حقوق حاصلوي ناوخت هم دی خلک هم ډېر ستړي دي خپله خبره ډېره نه اوږدومه تی ته خاص کر نورالله خان او حاجي شیر ته او د کراچي ګردو ملګرو ته پر دا کامیابه جلسه باندې مبارکي ورکومه او بیا یواره چې بیا په دا پنډار کې ناستئ په دې خلکو ته شراخلاص او سلام وړاندې کوم وسلام.